ماتا کارلوس وای میدم تر سوچی زبان وایم فلم نخلاصیگی یا بسم الله داسه مکاوا اوسه هیس وقت نو سمدا سمدا ملگرو سمدا ده خواته راشا سمدا هغه هم تیریگی دزی مکاوی ملگرو واخلا ورورا سوش ولا تلا فلم خلاص شو لکه چی این شو زد چی سوایم تی هم تکرار که اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله مرور می چرت دای هم دلتاو چرت دای ورور می چرت دای تو والله بالله چلک مخی هم دلتاو تو با بسم الله مشتر شوی و پروتو الله الله چه خبر ده؟ ورور می چشو وایا ورور می چرت دای نه پوهیږم داس مې وکړ وغورځېده په همدې ځای کې و لیونی کېږم زما ورور مې څه کا ورور مې چېرته دی موټر تیز کا اوس به موږ پسې شي مونږ پسې نشي را رسېدلی په ځای خبرې مه کوه تا موټر تېز کړه سمه ده وروره دا څوک دی له ما نه پرته تاسو چېرته ځئ هغه شهر ته نه یمه شوی دا چې ژوندی یم نو ښه زغمونکی یم که نه زه چا وویشتم راځه راځه ووایم چې چا وویشتې چا عایشه ګلې عایشه ګله سلام علیکم و علیکم سلام رورا و علیکم سلام یو نو سپاړی کا پریش وحال تا سوش و لوری تخایی زنگ بایو مشرا آیشه گولی زما رو رویشتا آقای بواجه اوی واجه او میشته معلومه نده چه مرشوه او کنه ما چه ولیده جوانده او خو خکاره ده چه حالتی خراب او ما خفا که ایگه ایشه گولی زتا چه ارتیاوه ها غدی کردی آکیف مونگ سر خیانت کفا مجبور رو چو مخمونی ولی با بیاسه خیانت صبر که صبر که پاشا پاشا رور می خاین ماین نو آرام اوسا کال اوسا وویا چو رور می خاین او کنا اختیا خبر دادا چو لمره ما هم هم دا فکر و کخو خوصا خو حالتا نو تمثیلی کوا ما ته په پټه یوه چاړه راکړه مشاور صاحب وی ویل چې زه دغه شي غونې تمثیل کوم هغوی بوختوم په وختونه رسېدم په خپل ځای کې لګېدلی و پروت وم خو مړ شوی نه و ته
رښتیا وایي؟ هو زه رښتیا وایم عائشه ګلې، قسم کوم. څه وشول عائشه ګلې؟ ها څه وشول؟ اوس راشه. اوس دې واورېدل؟ ته خو په ځان ډېره ډاډمنه وې. خائن نہ دای اسے بیا لاتا دیتا تاسو نو شو وجلای خو هغه یه حتما وجنی پاشا تاسو یې څه کارونه کا بیا پاسانه یو ژغور شو یو رورا روان دي نشرات مو خراب شو کارونه شو مله نشد بابا سامادا سامادا هم دا وز دردم بابا ما غوري بیا څه خبره ده دا څه ډول کار دی غشیه مخکې له دې نه چې د هغې سر پرې کې ځانګړې ډله راورسېده ښه تصادف دی که نه دا ته څه وایي ابو حمزه دا عجیبه کار نه دی ستا په کارونو کې ستونزه پیدا کېږي نیمګړې پاتې کېږي کله چې مهم کار وي ته ورکېږي بیا اصلان چنار په لومه کې وغورځېدم هغه پوه شوی چې زه غشه یم ویرېدلم کلچ دے گی انجلی سر میں پری کبا ولے گی دم کپا ما شاک کبی خکار نکبی ابو حمزہ پخ پل زان شاک وکا خوپا ما اس کلم مکبا دا څنګه لا کې سره څنګه وکړه څنګه هغه خاين نه وو ما هغه وښته عائشه ګلې ګوره ما ته غوښه هغه شی وخت د امکانو چې ته په هاشه وای تر یو وخت پورې ما هم دا فکر کاوه کز مالا سرا غلی وی باورو که ما هم وشه اوست در جرلو وقت نده عائشه گل حاکم فاید پیدا کو کرس واشه وی بیجوان ده این پریگی تاسی حاکم پیدا کوئی للاس خونه دای ور کرده زما ورور مپو ورکی و غرزا و وسی تنگه پیدا کوئی بدی زی که پیدا کوئی پاشا پا حوش راشا تنه پوهی گی آن کار لو سکر کوئی چه حقا خاینده مونگ یو هم نپوهی دو آلا موسا بازدائی دا هر چه تاسی لامالا وشوال تاسی پلارا و لرزما و رور تباه که دا تا دول خبری کبی پاشا آرام اوسا کنونی تو پخولانی تو ورزا باشا و نور تباه باشا
باشا آرام اوسه سمجا څه خبره ده باشا باشا آرام اوسه باشا ته څه کوې باشا باز دای باز دای باشا تلارجه تازه هوا واخله اثر دی بیخی خراب شوی من دیر کارونه لرو نونو بستای باید خپل کار وکو دی کس دی دورستی برید پلان په دې کمپیوټر کې دی کپایدای کې د هغوی په وروستۍ مخه هم پوهېدلی شو له کوم ځای نه دی که لابو هم زنه مې پټ که هغه خبر نه دی پاسورډ لرونکي دوسیې دي که تاسې غواړئ نو له انټرپول نه هم مرسته غوښتلی شو اړتیا نشته لیلا یې غم خوري ته یې یو ځل وګوره همدا اوسې ګورم سیبو تم د عمومي کمرو له لارې ځینې شکمن ځایونه ولټوه په سترګو مشره مجید وروره راځه راځه بې کتابه ټپي شبه یې مهمه خبره نه ده بابا لاین معمولي جوړ شوی غشای څنګه دی غشای نه همه خیر عقف در حیطم پره نده شوی خواده یه وردیر مهم مخواده کما تیر وطن نمانم من دخ نمکو بابا باید هم داسی خبری وکی دا کاس و وجنه تر سبا پوری پاتی نشی دست اخباراتی معلوماتو لمه خصابات آمد باتی غونده تر سرکوی په حیبات که زمانگ دی هر دول پلانو نو پاڑا رسنیو تا معلومات ورکوی و زمانگ کارو نو لخان سر مخامخ کوی دست کار باتو نشی اجازه نفر کوو چه مانگ تباگی هم دا اوزان سر کسان واخلا کار اخلاص که فکر وکا چه خلاص شو غشای چیر تا دای هم دلتا دای خبری می خواخی نشوی باید پام پری وکم کما خبر دا خو پو نشو رازا چی ورشو رازا پیدا می دا څه کوي دا دی لمونځ کوي لمونځ اوس له کوم ځای نه راپیدا شو غشي خو لمونځ نه کوه وای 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 په دې معنا چې پوه شوی بیا عاکف شوی پاڅېږه خاینه پاڅېږه اوز دی ختمه با در تا موویل پاسیگا پاسیگا غالا که دست شایده ای دا هر څه ښکاره بیانه وي ته اوس غشی نه یې ته عاکف یې هغه راکړه
چنار کار دی کنه زه تاسو ته وایم چې اصلان چنار پوهیږي زه غشه یم زه یې بندي کړم زه وروونه یې راکړه خو وتښتېدلم تاسو ته راغلم دا دې خبرو پورې هېڅ اړه نه لري دا راکه راکه په دې معنا چې ته غشه یې ها نور څوک کېدلی شم ها سمه ده دا ثابتولی شي هر وخت نو دا واخله دا خاين مردار که چه پوشو ورورت سکاوی لیوانه شوائی زرکاو دا خکارا که چه تغشه ورور ته څه کوي زه ستا ورور ګڼل کېږم هم دومره و آخر هم وشو ملګرو هغه مو پیدا که تلویزیون کې ښکاره کړی که لیلا اولو تلویزیون کې ښکاره کړه څه پیدا شو لیلا موخه دا کس ده لگ روستا بس هم واضح کارشی لگ وقت غاری دا خوم شاور سیب ده سنگه ها موخه زیب خدای دو باباهی زوستا بکم اندخنه مکوه هیچم نشی کوله آقوی ساده کسان ندی اصلان چه نارا زنگ اندخنه منکم ما ثبات رسانه تا ویلی چه آقوی زمون که هواد کسی پلانونه لاری او دو کمی موخه لپاره فعالیت کبی ده همده لپاره موخه زیم سمده سمده آرام اوسه که نه یو چاره پیدا کو خیر که لورمه باید لورا و میرمنه می پیدا کن اغوی باید دلتا را ولی خیر ده مامو واجنه زیا وارو که ماشوم لرم ستا گوره ده خین واجنه که غشه بی واجنه که فران تا سزاور کول ستا دنده لن بی ولا داسی مکوا دخ دایل پاره مکوا انسانا زه دومره کم عقل یم چې شکمن کس ته له مرمیو ډکه وسله ورکوم زه پوهېدم چې تعقیف یې ونیسی وتړی وحشیانو خوشی میکوی غلشه خوشی میکوی ایره خبر مکوا خوشی میکوی واجنم ده مردارا بوم ده واجنم ده مردارا بوم ده چغه بابا خوشی میکوی زپو هیگم چلو تاسره سبک زرکوی ویتاره پورتای که زده واجنم نشیش غوری دلی ایره بونتانی زوابار کم ارمانه زوابار کم زواب نوار کبی حتما کومه خبر شوی شافو اتا خصوص نفتاری زهر زهر سوگ نشتا زهر بانو لوری چیرتا یای
سوک نشتا خدای حقوی حتمن نی بلیدی و وقت و نرسیدو هیلا که امارا موسی بالتاو کارلوس خونزی تتلیلی او سپیدا کبی داده یاری کنی بلی بلی عایشه گولی د مشاور صاحب میرمن او لورمه پیدا کړل له خونځي نه پارک سره غلی دي اوس مهال زموږ څنګ کې دي میرمنې ته ورکوم چې ورسره خبرې وکړي سمه ده مهرباني واخله میرمنې خاوند مو دی بلی د خدای لپاره څه خبره ده اوس جانه زه یا ګواښونکی حالت دی اوس درته نشم ویلی ډېر جدي دی کوم کسان چې درغلي هغوی مو کور ته راولي غوږ شه هغوی چې هر څه وایي ویکړ خیر کې خدایه څه خبره ده سمه ده سمه ده سمه ده درځو رازه گرانی ارو رازه دخپلی لوشه ناخلم در رازم ارو رازه دخپلی لوشه ناخلم در رازم من هم دلتا با تمکی گو خوکا بیڑا وکی خوشحالی گو سمده سمده بانو رازه لوری چه خبره ده موره کم خبره نشته لوری رازه دخپلی جمعی بدلو سمده دیر خواستی ندی کنه رو را زوگای شوایه چه؟ دا چه اسونه دی ولی دل وگایش به ورورا؟ ها؟ که شرم نوی تاسه کول پر دی پوهیگ ورورا قسم کم چه دل وگی پر وقتی از هم خواله ها کلا چه سخت حالت راشی خوره اینو ولی لکه چه سوکی نخوری خدا اهلی حیوان وقت خوالل کیگی خار هم اهلی حیوان ده وقت خیو خره کنه سنگا؟ خار دیاد که نور هم وگایش با نه نه نخورو دومره موزه کم اقل نیم ارورا داده دیره خواه خبره وکره آفرین دیوی پتا حالا چنگه دای مونگ دا مشاور پا کور کیو میرمن اولوره لخوانزینا پارک تلیلی بالتاو کارلوس ده خوی سنگ تلاڑل اوس محال ټولی او زایدی کورتا ای راولی یعنی حالا ده کنترول لانده دی بیا هم پام کوای لوری فکر ما کوای چه هر چه زمان پا کنترول کی دی پا انسان چه هر چه کی گی ده خپل زان لا ملائی کی گی چه پوش بوی پوهشون پلارا لیلا خوری دیره بیڑا مکو سوا تیر شی کم زاینا چه مهم ندی لاغوی نا تیریگم چه وقت للا سوار نکو بی زای زایو نلی دل سمانه لری دست مو ایلا خوره دو بی زای زایو نو پنم زینی سبوتو ناوی دو گانه با تیر شی بیا با چوکل ایلا خوره سوای سی بورو را از یاد دیگه نام داده لطو می بوز لانجی وقت نده هیلکم خپل کارتا پا مونی سا از ای سام نشم کوله مهربانیو کتیو کسی بورو را اللہ اللہ سیبو مهربانی وکی پوهیگی نبی کریم پا نبوی جمعات که دیر تشی تا پام کوا تشی تا مشنا ده صفونو منظم او سیده که دلو تا زمونگ نبی کریم دا موضوع دیر جدی گانه دا انزن وقت صاحبه کرام داری دل چه دل منز وقتیر نشی سوای مشرا ریختی آوائی کسانی نگده ودرواز آن پا صفونو که دومره نگده و دری دل چه دلمون پا وقتی اوگی بایی اولا بل سر لگی دلی او صحابه و هم دیر خ صفونو جوڑا و پوهیگی والی تاسه دیر خ پوهیگی مشرا والی با حقلوی جماعت که زای نو و جماعت که نزای دل نا ده دیل پارا نو ده دیل پارا چی ترس زائی پاتی نشی که ترس زائی پاتی شی حالتا نفاق دنه نکیگی دخمن دنه نکیگی شیطان دنه نکیگی چا پوشوی جوان دای بوسی مشرا صافونا باید منظم او سیده وی که پا صاف که ترس زائی پاتی شی حتما یو تشه دنه نکیگی
فتنه دننه کیږي، شک دننه کیږي، وسوسه دننه کیږي. که دا شیان دننه شول توحید خرابیږي. پاشا نونو په ما فشار مه راوړه، که ستا ورور دی زه ورسره مینه لرم. داسې مینه چې ورسره لرې هېڅ مه لره. ورور مې ستا علامه ده ډېر وځورېده. فقط زه نه یم ځورېدلې، زما ځورېدل به څنګه شي؟ زما پښیمانتیا به څنګه شي؟ زه نه ځورېږم. ها غلی شه، دا څه شي پښیمانتیا؟ که درته فرصت پیدا شي بیا یې ولې؟ زه دې ښه پېژنم. ستا علامه له زما ورور تباه شو. یعنی که مو خپل سفونه سم جوړ نه کړو، تش ځای پکې پرېږدو، په شیطان اثر کېږي او له فرصت نه ګټه اخلي. وخت ورته په لاس ورځي، هڅه کوي چې له وخت نه ګټه واخلي. مشد بابا زنډو له ډله راغلې ده او کورې د څارنې لاندې نیولی. سمه ده، اندېښنه مه کوه، پلان تیار دی. له وخت نه ګټه اخیستل زموږ کار دی. که موږ یو بل ښه ونه پېژنو سیبو، نو خپل ځایونه نه شو پېژندلی. که خپل ځانونه مو ونه پېژندل، نو خپل خدای هم نشو پېژندل. که خپل خدای مو ونه پېژندل څه کېږي سیبو؟ هغه وخت بیا څه کېږي؟ تاسو له ما نه ښه پوهېږئ مشره، خپله مهرباني وکړئ. که مو خپل ځانونه ونه پېژندل، لومړی د نورو بندګانو بنده ګرځو، ذلیل او خوارېږو، د خدای په قهر اخته کېږو. له یو مصیبت نه وروسته بل مصیبت سره مخ کېږي. انسان خپل ځان ته مصیبت پیدا کوي. هر څه چې کوي پخپله یې پخپل ځان کوي. د انسان له بې پروایۍ نه شیطان ګټه اخلي. افسوس دی په هغه انسان وي چې شیطان ته وخت ورکوي. شیطان ته باید وخت ورنه کړل شي. که شیطان ته وخت ورکړل شي، فتنه خوره وي، صفونه خرابه وي، یووالی له منځه وړي، نفاق رامنځته کوي. هر څه تیار دي؟ تیار دي وروره، تیار دي. ته لاړ شه پایلې کړه. سمه ده، تاسو د شاله خوانه یو یو لاړ شئ. په خو وخت کې ماشوم او مورې نیسي، هیڅوک د تېروتنه ونه کړي، که نه نو وژنه مې. زینو لاړ شئ. لک لدینه لک هم لدینه. ته دلته څه کوې ګرانه وروره؟ ما هلته ټول ځایونه درپسې ولاټول، ته دلته راغلی. لږ وږی شوی یم، یو څه خورم. ګرانه وروره ووایه، دا قاب ستا لپاره لږ وړوکی نه دی؟ زه پارم مې پرېږده، لږ سب نری کوم، ډېر څه خو نه خورم. زر کوه ورور جانه، زه درته کوفته هم راوړم، زر کوه. درنو لیدونکو، په سکاریال کې زموږ یو بزګر هیوادوال شاهین چورکیچی یو ډېر عجیبه کار کړی چې پرون یې نوم د ریکاردونو په کتاب کې ولیکل شو. د سکاریال بزګر د نړۍ تر ټولو یو لوی کب ځان سره ساتلی دی. ماشاءالله، 45 کیلو دی. آفرین زمرایا، آفرین دی په تا. د سکاریال بزګر آن په نړۍ کې ریکارد جوړوي. زموږ خبریال حسن اپایدان له ریکارد جوړونکي بزګر سره لیدنه کړې چې اوس ستاسو پام په دې اړه جوړ شوی راپور ته اړوو. الله الله، هغوی دواړه څه شول؟ مهرباني وکړئ دایې تا ووهي سړیا، زما د زوی ژوند تباه کوې. دا ورکشا زوی مې پرېږده. دا زما زوی هم دی، پوه شوې؟ زوی مې پرېږده، دا له مانا نشي اخیستلی، پوه شوې؟ زوی مې پرېږده، درته ومې ویل زوی مې پرېږده. ګوره زوی مې ډارېږي، خپله ستونزه دې محکمې ته ووایه. دا ورکشا، زه له تانه پتا کړم. د محکمې خبرې به بیا په محکمه کې کوو. چې دارې نه کوم نو څه کوې؟ زوی مې راکا، ممې لې ورې کړه. څوک لاس پورته کوي؟ اعصاب مې خرابوه. وژنم دې، زموږ ژوند دې تباه کړه. خپل زوی نه درکوم. زوی مې راکا، هغه یې باید ستا زوی نه. مېرمنې، لږ مخکې زموږ موټر ولاړ دی، دروازې خلاصې دي، دننه پکې کېنې. موږ سره راځو، بخښنه غواړو. ګرانه وروره، ته څوک کلانې؟ ګرانه وروره، زوی دې چې له هر چا خوشاله وي. دا مې خوشې کا. ارامه اوسې، ارامه اوسې. پاشا، ته له ما سره داسې خبرې نه شې کولای، ډېر زیاتې کوي. ستا له دې کارونو نه په تنګ شوی یم، څنګه یې نه شم کولای؟ ووایه ته څوک یې؟ له هر څه نه مخکې ملګری دی یم پاشا.
ته زما ملګری نه یې. زه ستا غوندې کوم ملګری نه لرم. نور څنګه په دې حالت پوه شم؟ زه هڅه کوم چې تا په خپل درد پوه کړم. زه نه پوهېږم. زه ځم کدنه نه راغلل دواړه وکړی. زه نه پوهېږم عایشه ګولې. نه پوهېږم ته بې ځایه خبرې کوې پاشا. تا زما ورور ویشته. هغوی څه شول؟ څه خبره ده؟ څه کوې ته څنګه را دننه شوې؟ څه خبره ده پاشا؟ عایشه ګلې که غواړې چې مېرمنه او لور دې ونه وژل شي نو پام کوه چې غږ دې ونه باسې. دواړه له موږ سره دي. خیر کې څنګه کېدلی شي؟ لکه چې همدا موټر دی. مېرمنې تاسو له موږ سره لاړ شئ. تاسو څوک یئ؟ څه خبره ده؟ خبره مو اوږده وایي. سمه ده سمه ده. نو غواړئ چې په لور دې څه وشي؟ همداسې ده که نه؟ سمه ده لورې. مخکې شئ سرکوی مخشی. زوی به خوشیکا. خوشیکا مرسته وکای. مرسته وکای. زوی به خوشیکا. هغه ما زوی ده. غلی وسا. مرسته وکای. هم دازه ده نبریگا. خیر کی. من کلو ما که ورزی ده. من ده که ورورا. کاروشو. سرکو مخشی مخشی. حالا سرکو. مخشی حالا. خوشیکا. خوشیکا. کورتشا. خوشیکا. زرکا با. خوشیکا. موټر ته پورته شو. تختی وروره منډه کا. ماشاءالله. موټر ته پورته شو. زرکا با. خدای دې وبخښي. ټایر یې پنچر کړی دی. اوس نو څه وکړو؟ چیرته بیایی؟ تاسې څوک یئ؟ ګورئ زما خاوند. ستا خاوند؟ ستا خاوند داده یې وګوره. زوها ښه یئ؟ اوس جانه څه خبره ده؟ دوی څوک دي؟ خیر دی بود مشوره پلار جانه. خیر دی. تاسې ژغوره من نیښنه مه کوه. تاسې ارامه اوسه. هغوی او تاریخ ته هم باید زیان ونه رسېږي. قانونو قانونو ته حیات هم نشه کولی. هغوی مړدره وه. اوس پوه شوې؟ سمه ده سمه ده. هغوی ته ځان مرسوه. هر څه چې غواړې کوم یې. همداسې زرکوه راځه. زرکوه بابا ماشین ته پورته شه. یعنی څه؟ منډې ووهم. ها پورته شه. ګورم څومره منډې وهلی شې. څنګه ته څه چټیات وایې؟ درته وایم پورته شه. مېرمنه او لور دې له موږ سره دي.
کوي دا څه وو بوکاون که شنه وو ته ته پېپې چکارې وو وای چې هغه مرشي وای پاشا څنګه چې پلان می وایل اکه ژوند نه دی پوښوي که ژوند دی به ولې اشه ګولې ما ته وګوره باید زمالو رونه لره وسه کاغه ژوند دی هم وی اشه ګولې اجازه نه ورکوم چې لته اثر واده وکي هغه لته نه اجازه غوړي ته زمون کار سره سکار لره لایشي لره لایشه ما اشه ګولې دا ودرا ودرا زړه مې فشار راغی زړه مې پخې لا پې لګرانه والی ودروا ماته دې ستیر کړه ماته دې زهر تیر کړه بالے بال تھا کوئی پمخی سے خبر ہے سوائے میرمنو